د افغانستان حکومت وایي د دې لپاره چې د افغانانو خپلمنځي خبرې پیل او ورکم دوام وکړي، ځکه د طالب بندیانو د خوشي کولو لړۍ چټکه کړې ده. د ولسمشر د ملي امنیت د سلاحکار دفتر ویلي تازه اوس 18 تنه طالب بندیان د بګرام او سرخی پله له زندانونو ورخوشي کړي دي. د امنیت شورا دفتر ویلي د ولسمشر د فرمان پر بنسټ به ډېر ژر د 2000 طالب بندیانو د خوشي کولو لړۍ بشپړه کړي. بل ور وسلوال طالبانو هم ویلي چې شپږو ولایتونو کې د افغان حکومت 3 اویا تنه نظامي بندیان ورخوشي کړي دي. اوس پوښتنه دا راپیدا کیږي چې آیا د بندیانو تبادله به د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د سولې په تړاو باندې بین الافغاني مذاکراتو ته تر کومه بریده پورې لاره هواره کړي. په همدې تړاو نن سره په باز کې میلمانه دي د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د باختر آژانس مسؤول او پاکستان کې میشت افغان عنایت الله کاکړ، د افغانستان د سولې انسټیټیوټ مشر خلیل ساپی او سیاسي فعال امان الله هوتکی زموږ سره په نننۍ باز کې میلمانه دي. تاسو درې واړو ته ښه راغلاست وایم. ساپی صاحب، هوتکی صاحب او دغه راز کاکړ صاحب، کاکړ صاحب بس له تاسو راپیلوو. ستاسو په نظر باندې د طالبانو د بندیانو خوشي کول او دغه راز د طالبانو له لوري افغان حکومت د بندیانو ورخوشي کول څومره دغه زمینه برابرولی سي چې بین الافغاني مذاکرات ژر تر ژره پیل سي او دغه راز د دواړو لورو ترمنځ د باور جوړونې و دغه فضا رامنځته سي چې دواړه لوري یو پر بل باندې تر یو بریده پورې باور وکړي؟ لکه څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې د شپږو زرو مجموعي بندیانو خلاصول د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د یوه وړاندني شرط په بڼه باندې ایښودل سوی و، او داسې په پام کې وه چې دغه بندیان چې په هغو کې به 15000 د طالبانو بندیان وي چې له حکومت سره دي، او 1000 کسان به د حکومت هغه بندیان وي چې د طالبانو سره دي. دا به د تیر مارچ د میاشتې تر 12 نیټې پورې خوشي کیږي، او همدغه نیټه باندې به بین الافغاني تفاهم کومه پروسه چې ده هغه پیل کیږي. خو ښکاره خبره ده بېلابېل عوامل وو چې هغه د دې سبب شول چې رئیس وه، او حکومت هم په سلو کسانو په جوپو کې دغه بندیان خوشي کړل. په خپل هغه ټاکلي وخت حکومت په دې باندې ونه توانېدو چې دا بندیان دا کوم شمېر بندیان چې پیشبینی شوي دی په تړون کې پیشبینی شوي دي دا په خپل وخت او زمان باندې خوشي کړي، نو بناً دغه پروسه ورسره وځنډېدله. اوس له نیکه مرغه یو واري بیا د طالبانو له لورې د اختر په مناسبت درې ورځني اوربند اعلان وروسته د ښه نیت په بڼه باندې د افغانستان د حکومت ولسمشر اشرف غني، ډاکټر اشرف غني د طالبانو د بندیانو د خوشي کولو پرېکړه کړې ده، او تر دې دمه پورې په مجموعي د طالبانو د وینا له مخې مجموعي څه کم 300 بندیان چې دي هغه د طالبانو بندیان د حکومت له زندانونو خوشي شوي دي، او طالبانو هم هیله مندي ښکاره کړې ده د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره، او د حکومت لخوا هم داسې هیله مندي څرګندېږي لکه څنګه چې پرون د سولې د بنسټ رئیس ښاغلی ډاکټر صاحب عبدالله ویلي وو چې بین الافغاني مذاکرات کېدای شي په دوو اونیو کې پیل شي. نو که چېرته دا خبره رښتیا وي او په ځای باندې وي چې بین الافغاني مذاکرات په دوو اونیو کې پیل کېږي، نو د دې معنا ده چې د کوم بندیان چې دي 6000 کسان بندیان چې دي له دواړو لوریو دا به تر دغې نیټې پورې تر دغو دوو اونیو پورې به دغه بندیان خوشي کېږي. نو ښکاره خبره ده چې هم د بندیانو خلاصون یوه ډېره یوه انساني موضوع ده، او ډېره مثبته موضوع ده، او ډېره ګټوره موضوع ده، او له بله پلوه د بین الافغاني مذاکراتو پیل داسې څه دي چې د ملت له ډېره وخته نړیوالې له ډېره وخته په تمه کوي. نو انشاءالله تعالی د بندیانو خلاصېدل به د بین الافغاني مذاکراتو د پیل په برخه کې ډېر ستر ایجابي او مثبت رول ولري. بله کاکړ صاحب، په پاکستان کې د طالبانو پر کوټ شورا باندې همدغه انتقادونه و چې د دوی شورا مهال هلته د خلکو خبرې څه دي، د خلکو تازه څرګندونې او نظرونه څه دي؟ آیا فکر کوئ طالبان پر دې باندې مطمئن دي چې له افغان حکومت سره دوو اونیو کې د سولې بین الافغاني مذاکرات پیل کړي؟ معلومات لري تازه؟ خبره داسې ده طالبان د پالیسي له پلوه خو دوی د افغانستان له حکومت سره او من حیث د یو سیاسي مؤثر او اغېزمن سیاسي جهت ناستې ته آماده دي او تیار دي، او دا اصولي او د دې د پالیسي مطابق خبره ده.
خو هغه څه چې تر دې دمه پورې دا پروسه له خنډ سره مخامخ کړې ده، یعنی طالبان نه دي توانېدلي چې د افغانستان له حکومت سره کښېني، یا د افغانستان حکومت نه دي توانېدلی چې له طالبانو سره مستقیمې خبرې اترې وکړي. هغه د یوه افغانستان د حکومت له لورې د یوه استازي مذاکراتي ټیم نه جوړولو، یعنی دا داسې څه وو د دې ټیم په جوړولو کې تاخیر هغه څه وو چې په مجموع کې دا ټوله پروسه د بین الافغاني مذاکراتو پایلې له ځنډ سره مخامخ کړې وي. نو که اوس چېرته دولت حکومت په دې باندې توانېږي، او ښکاره خبره ده چې حکومت باید وتوانېږي او توانېږي به، ځکه چې اوس حکومت کې د ټاله سیاسي جهاتونو ترمنځ چې د حکومت جوړولو په سر باندې کوم سیاسي اختلافات و هغه پای ته رسېدلي دي، او دواړه ډاکټر صاحبان حکومت تشکیل کې سره راټاله شوي دي، او ډاکټر صاحب عبدالله ته یې د سولې په برخه کې د مشرتابه یو نقش ورکړی ده. نو بناء اوس څومره زر چې کېدای شي د افغانستان حکومت باید دغه مذاکراتي ټیم د ځان په نمایندګي باندې او د سیاسي جهاتونو په نمایندګي باندې باید جوړ کړي او سملاسه یا له طالبانو سره خبرو اترو ته کښېني. نو په یو حساب باندې دغه توپ چې ده دا اوس د حکومت په خانه کې ده، چې که حکومت څومره زر دغه مذاکراتي ټیم جوړ کړي، دغومره زر به بین الافغاني مذاکرات پیل کېږي، او څومره زر چې بین الافغاني مذاکرات پیل شي، دغومره زر به د جامع او د یو شامل اوربند لپاره چانسونه زیاتېږي، او څومره زر چې اوربند پیل کېږي، دغومره به موږ د ستونزې اساسي حل ته ورنږدې کېږو، او دغومره به د افغان وزنې ډېره مننه کاکړ صاحب. بېرته تاسو سره ګرځو. اوتکي صاحب، ستاسو نظر څه دی د بندیانو د خلاصون موضوع؟ دغه راز په افغانستان کې د حکومتي مشرانو یا سیاسي مشرانو اختلافاتو دغه هم حل سوي دي. د بندیانو هغه شرط چې طالبانو ویلي چې 2000 یا 2000 بندیان به د دوی خوشي کېږي، هغه د هغه لړۍ هم بالاخره پر بشپړېدو باندې ده. اوس دغسې کوم څه پاتې دي چې طالبان یا مثلا حکومت لوری د سولې د خبرو پر وړاندې یا مثلا د بین الافغاني مذاکراتو لپاره بهانه وګرځوي؟ باورمند یاست چې بین الافغاني خبرې په دوو اونیو کې پیلېدونکي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب روان سپتاست او ساس ټول کارمندان ته او ساس د برنامه ملمنو ته او ټول لیدونکو ته سلامونه ونه هیل وړاندې کوم. یو شی به زه درته وایم جناب روان صاحب، خدای دې وکړي چې دا د سولې رواني خبرې ژر شي، په دوو اونیو کې شي، او دا 15000 بندیان پیلامه د خبرو پیلامه وګرځي، چې دا 15000 بندیان لاس ولا بس نو خبرې نورې پیل شي، او موږ یو هغه نکتې ته ورسېږو واقعا چې ټول افغانان یې غواړي، او هغه څه چې د کلونو کلونو راهیسې افغانان په اول کې سوځل کېږي، او دغه غمیز ته د پای ټکی کښېږدي. مګر یو شی به زه یو خبره درته وکړم چې زه ګورم چې بعضې ځایو کې نکاتو کې بانې سته، په بعضې نکاتو کې د ورکم په نامه خبرې دي، او د بعض نکاتو کې بیا د امتیاز یا د فشار اوستلو په نامه خبرې دي. که دغه لړۍ دوام وکړي، نو زه باورمن نه یم په دې باندې چې موږ د سولې د خبرې پیل کړو او موږ به یو مثبتې نتیجې ته ورسېږو. ولې؟ په دې دلته د قدرت خبرې سولې، دلته خبرې د واکو د فشار سولې، دلته د خبرې د 15000 بندیانو خبره خو بهترین. موږ په ټولو بندیانو زه خپل په شخصي نظر خوشحاله یم چې ټولې لاسي بندیان، ولې بند کې ګټه نسته، په بند کې هغه څه چې موږ داسې لازم بولو هغه لاس ته دا بندیان لاسرسی نه لري، هغه څه انساني انسانان چې ضرورت ورته لري هغو ته دوی لاسرسی نه لري. مګر خبره په دې ځای کې ده، بیا هم یوه خبره تکراروم چې دغه اوسنی حالت ته چې زه ګورم، او دا 15000 بندیانو ایله کولو خبرو ته چې ګورم، او اخوا څه چې بیا بیرته جنگ دی، او دوی وایي چې نه اعلان سوی اوربند دی. ولې اعلان سوی اوربند نه کوي؟ ولې په دې کې چې اعلان اوسي دا 15000 بندیانو سره خو دلته 10000 بندیان ټول به ایله ځي، که څه هم دا په توافق نامه کې دي، مګر خو دلته اوس خبره د افغانانو ده، دلته اوس بین الافغاني خبرې دي. نو چې بین الافغاني خبرې دي، باید خو دلته موږ د خارجانو سره نور جنگ پای ته رسولی دی. نو د افغانانو تر مابینځ باید اولنۍ د اوربند باندې ډېر په فشاري اوسي، که دوی او کې کېږي مشکله نه ده، که نه وي دغه اوربند خو د عامو خلکو غوښتنه ده. په دې باندې باید که حکومت وي که طالبان وي، په دې باندې ډېره په فشاري باید وکړي، او زموږ غوښتنه هم د دوی څخه د دواړو شکیلو ډلو څخه
چې په هر څه کې ژر کېدلی شي باید اوربند ته لاره خلاصه کړي او دا چې موږ یو په 15 زره بندیانو پسې تړو بله په یره په حمله پسې تړو بیا په خشونت په کمولو پسې تړو بیا خپل جنجالیو ته ویلی نه سو اعلان سوی اوربند تر درې ورځې وتروي او کې اضافه غځولی نه سو نو د هغه بانې چې زه فکر نه کوم جناب روان صاحب چې موږ دې د سولې پروسې ته ژر ورسېږو. ډېره مننه هوتکي صاحب، بېرته تاسو ته راګرځو. صافی صاحب راځو تاسو ته، ستاسو په نظر باندې د هوتکي صاحب او کاکړ صاحب خبرو او څرګندونو ته په پام سره چې کاکړ صاحب ډېر خوشبینه و چې دغه ښه ګامونه دي اخیستل سوي دي، اما هوتکي صاحب وویل چې بیا هم خوشبیني موجوده نه ده، دې برخه کې د امتیازګیري لپاره هره خوا هڅه کوي چې جګړه نوره هم وغځول سي. ستاسو په نظر باندې حکومت یا طالبان کومه بهانه لري چې په اوس وخت کې د سولې خبرو دي د بین الافغانی خبرو دی یا مذاکراتو لپاره را مخته کړي؟ اوس خو هغه شرایط هم منل سوي دي چې طالبانو غوښتنه کوله، مثلا د بندیانو د خوشي کولو موضوع و چې تقریبا په زرګونو بندیان هغه دی د طالبانو خوشي کېږي او دغه پروسه لا هم دوام لري. او بله موضوع د هغه څه و چې په افغانستان کې د سیاسیونو او یا حکومتي مشرانو اختلافات و خپل اوج ته رسېدلي و چې د سولې پر وړاندې باندې بل لوی خنډ بلل کېدی، دغه هم تر ډېره پورې دغه ستونزه حل سوې ده. اوس داسې کوم سسته چې یا یې حکومت او یا یې طالب پلو بهانه کړي؟ او بل موضوع د هوتکي صاحب و چې هوتکي صاحب وله ولې طالبان اوږدمهاله اوربند نه کوي، ولې له اوږدمهاله اوربند څخه طالبان په ویره کې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. روان صاحب سلام تاسو ته، قدرمن هوتکي صاحب، کاکړ صاحب او درنو لیدونکو اوریدونکو ته. د طالبانو رسمي موقف او پالیسي دا ده چې بین الافغاني مذاکرات او په ټوله کې د سولې پروسه به د هماغه توافقنامې د شرایطو میکانیزم له مخې مخته ځي چې امریکا او طالبانو لاسلیک کړی او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یو مستقل پریکړه لیک په ذریعه باندې هغه تایید کړې او تصویب کړې ده. په هغه کې صریحاً ویل شوي دي چې نور مسایل فروعي دي، هلته ذکر شوي دي دوه اساسي مسایل: عمومي اوربند، عمومي تلپاتې اوربند، او د نوي اسلامي حکومت تشکیل. دا په بین الافغاني مذاکراتو کې به بحث پکېږي، توافق پکې ټول لري، او د بین الافغاني مذاکراتو پیل د 15 زره طالب زندانیانو په خلاصون پورې مشروط شوی و. دقیقا په کابل کې سیاسي کشمکش دوام د بین الافغاني مذاکراتو د ځنډ او خن لامل ګرځېدلی او بندیان هم ځکه ولسمشر غني نه خوشي کول چې د ښه پوهېدو په مرکچي پلاوي کې نیمایي د ده سیاسي مخالفینو یا سیاسي حریفانو چې دوی وار له مخې له طالبانو سره یو نوه تفاهم درلودو که سیاسي کشمکش نه به حل شوی، مذاکرات پیل شوی، ممکن د ولسمشر غني سیاسي حریفانو له طالبانو سره یو موقف غوره کړی وي په بین الافغاني مذاکراتو کې. نو ځکه د بندیانو د ځنډ په بهانه باندې مذاکرات ځنډولو. خوشبختانه چې دغه سیاسي کشمکش حل شوی دی، واک سره وویشل شو او امریکا هم اعلامیه ورکړې وه چې دغه لنډمهاله واک چې ډېر موده به ډېره کمه وي، مطلب دا به حل شي. چې د امریکا د فشار په نتیجه کې دغه مشکل حل شو، سیاسي مشکل، مرکچي پلاوی ټاکل شوی، ډاکټر صاحب عبدالله هم د هغې نه ملاتړ وکړو، که نور سیاسي مشران هم د مرکچي پلاوي نه ملاتړ وکړي، طالبان هیڅ ستونزه نه لري چې دوی سره خبرې وکړي. هر څومره ژر چې د لیست مطابق، د هغه لیست مطابق چې امریکا طالبانو امریکایي پلاوي ته ورکړی او امریکا له افغان حکومت سره شریک کړی، دغه 15 زره طالب زندانیانو د خلاصون پروسه پیل شي، نور هیڅ موانع او خنډ نشته د بین الافغاني مذاکراتو په وړاندې باندې. بین الافغاني مذاکرات به پیل کیږي او په طبیعي ډول په تاوتریخوالي کې به کمښت راځي او د توافقنامې سره سم به په عمومي اوربند او نوي اسلامي حکومت باندې په بین الافغاني مذاکراتو کې خبرې کوي. بلې صافی صاحب، دغه د حکومت له لوري د بندیانو د خوشي کولو لړۍ چې تاسو مخکې ویل چې حکومت په یو ډول مخالفت کوي چې همدغه د سولې پروسه په یو ډول باندې وځنډول سي، دغه خبرې وځنډېږي، اوس همدغه د بندیانو د خوشي کولو لړۍ د حکومت سیاسي جرأت ګڼي، د حکومت سولې ته لیوالتیا ګڼي، او که یا د بهرنیانو فشار د دې لامل سو چې بالاخره حکومت دغه ګام پورته کړي؟ دواړه دي، په دواړه لامل دي، ځکه چې ما یادونه وکړه چې د سیاسي نزاکتونو په نظر کې نیولو سره یا د خپل موقف دا چې ضعیفه موقف به ولري، د ولسمشر غني ټیم په بین الافغاني مذاکراتو کې دوی بندیانو خلاصولو ځنډ او تر څو بین الافغاني مذاکراتو ځنډېږي، دلته چې د قدرت د ویش نور خو کوم مشکل نه، سیاسي اختلاف شته، نه کوم ملي ګټې شته، نه بل څه شته، فقط 50% وال او 40% راکوه. هغې ویل چې ما اجرایه رئیس کې یا صدر اعظم کو، ده ورته ویل چې دغه د ملي مصالحې په نوم باندې یو نوی شورا. نو اصلي کې خو په دغه د سیاسي اختلاف په حل کې هم د امریکا او نړیوالې ټولنې فشار و، اقتصادي بندیزونه مرستې پې بندې کړې، کمې کړې، پې ممکن نور ستونزو سره هم حکومت مخ شوی، دغه مشکل حل شو. نو په دا هم د حکومت لیوالتیا او ژمنتیا ښیي د بندیانو خوشي کېدل، او
په ډېره حده نړیوال فشار دی. په سیاسي بحران په حال کې هم نړیوال فشار و او د بندیانو په خلاصېدو کې هم، او دا فشار به د امریکا او نړیوالې ټولنې لخوا په افغان حکومت او سیاسیونو دوام ولري، د بین الافغاني مذاکراتو په جریان کې هم، تر څو حکومت هم انعطاف وکړي او د طالبانو موقف واضح دی. هغه وویل چې په قدرت انحصار نه غواړو، یو ټول شموله ټولو ته د منلو وړ اسلامي نظام اسلامي حکومت غواړي چې امریکا ورسره پې هوکړه کړي. په دې باندې ډېره مننه بېرته تاسو سره ګرځو سپای صاحب. کاکړ صاحب، ستاسو په نظر باندې مخکې ورسوله چې حکومت په یو ډول باندې غوښتل دغه پروسه سبوتاش کړي تر څو خپل بقا په راتلونکي حکومتونو کې، مثلا په راتلونکي د افغانستان برخلیک کې وویني، څه فکر کوي پر همدغه حکومت باندې باور شتون لري چې طالبانو سره د سولې په خبرو کې پابند پاتې سي، بلاخره پر جګړې باندې ډېر تاکید ونه کړي، او په افغانستان کې د دغه سولې لپاره دواړه طرفونه کار وکړي، په خاص ډول باندې حکومت چې د افغانانو په ګټه باندې وي او د افغانستان د راتلونکي برخلیک د ټاکلو په ګټه باندې وي، پر حکومت دغه څومره باور شتون لري چې بلاخره همدغه ذهنیت د دوی بدل شوی دی چې اوس د سولې لپاره ژمن دي نه د جګړې لپاره؟ دوه خبرې دي. یو خو دا چې تاسې وویل چې حکومت دا هڅه کوله چې دا پروسه سبوتاش کړي او د خپل ځان لپاره په راتلونکو حکومتونو کې یو ډول بقا وګوري، نو زه داسې فکر نه کوم چې افغانستان حکومت په لوی لاس د سولې پروسه سبوتاش کول غوښتل، ځکه ډاکټر صاحب اشرف غني چې 2014 کې کاندید شوی و د انتخاباتي ناره چې وه هغه سوله وه په افغانستان کې د سولې راتګ و، او ځان یې داسې یو فرض کړی و د افغانستان ولس سیزان د دې یو شخصیت باندې ورپېژندل اوسې د سوري کلی د سره دا وصوله باندې په مسکابه باندې په افغانستان کې راځي. د سبوتاج حسابي البته نه شو ورته ویلای، البته دا څو چې د خپل ځانګړي لیدلوري لمخې یا هغه ویژن چې د افغانستان کې د مصالحت او د سوري لپاره د روډ هغه ویژن لمخې ډاکټر صاحب اشرف غني غوښتل چې دغه پروسه چې دغه راوګرځوي له هغه بهیر او له هغه مسیر راوګرځوي چې په تړون کې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ په تړون کې پیشبیني شوی، او هغه مسیر ته برابر کړي چې د دې ځانګړی لرلید، نو هغه لرلید ته که چېرې موږ وګورو د هغه لرلید د مخې د ښاغلی وتوانېدو چې د هغه خپل لرلید د مخې ښاغلی حکمتیار صاحب راولي په کابل کې حکومت مصالحت په نامه باندې یو څه ورسره لاسلیک کړي، او هغه یو تسلیمي په بڼه باندې په کابل کې کښېنوي، سره له دې چې له ښاغلي حکمتیار صاحب سره د بندیانو د خلاصون د زرګونو بندیانو د اسلامي د بندیانو د خلاصون خبره هم کړې وه، خو تر دې دمه پورې دولت نه و حکومت نه و توانېدلی دا بندیان خلاص کړي، الا داسې یو څه کسان یې مخکې ور خلاص کړي وای، او 2200 کسان یې تېرو ورځو کې د طالبانو له بندیانو سره یو ځای ور خلاص کړي. یعنی کاکړ صاحب، تاسو داسې وایئ چې ولسمشر غني غوښتل چې د سولې له پروسې یا د سولې د خبرو د کامیاب کېدو سره بیا هم دی په واک پاتې شي؟ البته ګوره، حتما ولسمشر غني همدغه څه غوښتل، خو دلته لکه څنګه صافي صاحب اشاره ورته وکړه، د افغانستان حکومت ډېر زیات مجبوریتونه درلودل، ستراتیژیکي مجبوریتونه درلودل. یو لوی مجبوریت افغانستان د حکومت او د افغانستان د حکومت ټول انحصار په خارجي مرسته باندې د پتیر بیا د امریکا د متحده ایالاتو مرسته باندې، او د امریکا متحده ایالات هغه څوک دي چې دغه د سولې اوسنۍ بهیر د طالبانو سره د تړون د مخې د اوسنۍ بهیر طراحي کړی دوی ده، او د دې تطبیق او پلي کولو ته دوی ناست دي. نو بنا ان که ولسمشر غنی وواړي چې دلته خپل شخصي لیدلوری راولي، نو دی به له امریکایانو سره په ټکر کې واقع کېږي، او دی په ټکر کې ورسره واقع شوی و. بلاخره د دې ټکر د ختمولو لپاره امریکایانو په دې باندې دا فشار راوست چې یو میلیارد ډالر یې له هغه مرستو نظامي مرستو چې ورته ورکم کړل، او بیا یې دغه دې ته وهڅول چې دوی دواړه ډاکټر صاحبان سره کښېني، سیاسي مشکل سره حل کړي، او دیو دولت یو داسې جهت په بڼه باندې له طالبانو سره مخامخ خبرو ته کښېني، سبا طالبانو ته دا شکایت نه وي چې پلانی جهت په مذاکراتو کې و، پلانی جهت نه و، او نه هم نورو سیاسي جهتونو ته دا شکایت وي چې موږ ته ولې په دې مذاکراتو کې په دې خبرو اترو کې ولې برخه را نه کړل شوه. نو بنا ان اوس چې څه کېږي، اوس به د افغانستان حکومت من حیث یو ډېر اغېزمن جهت ته طالبانو سره خبرو اترو ته کښېني، او امکان شته چې د افغانستان د راتلونکي اسلامي حکومت لکه کوم چې په تړون کې پیشبیني شوی دی، د هغه په تشکیل کې د افغانستان اوسنۍ حکومت له طالبانو سره ډېر زیاته چنهبازي وکړي، او ډېر هغه څه، ډېر هغه شرایط او ډېر هغه تعدیلونه او ډېر هغه ټکي چې د افغانستان حکومت یې په افغانستان کې د راتلونکي حکومت لپاره مهم ګڼي، هغه په طالبانو باندې ومني. بلې کاکړ صاحب، طالبان دغه منلی سي چې له اوسني حکومت له پلاوي سره خبرې وکړي، او که یا بین الافغاني خبرو په چوکاټ کې همدغه حکومت سره خبرې وکړي؟
ګوره د خبره دا شاله چې د بین افغاني خبرو په چوکاټ کې چې کوم پلاوی جوړیږي هغه پلاوی به هم د افغانستان د حکومت او هم د افغانستان د سیاسي جهتونو نه نمایندګي کوي. نه داسې به نه وي چې د جنرال دوستم پلاوی به ځانته وي یا به مثلا د جمعیت اسلامي پلاوی ځانته وي او یا به مثلا د نورو تنظیمونو جهتونو پلاوی به ځانته وي. نه، په مجموع کې به دا ټول یو پلاوی چې هغه به د افغانستان له حکومت نه او له هغو سیاسي جهتونو نه چې هغه من حیث ارتباط د افغانستان له حکومت سره دي، د افغانستان د حکومت تر وزر لاندې، د افغانستان د حکومت د اوسني اساسي قانون لاندې فعالیت کوي، دا ټول به متحدانه یو جهت په بڼه باندې له طالبانو سره مذاکرات کوي. نو د دې مطلب معنا دا سو چې دغه کوم خبرې اترې کوونکی ټیم چې د حکومت لخوا طالبانو تور معرفي کېږي، دا به یو ټول شموله یو همه شموله ټیم به وي چې هغه به له ټولو جهتونو نه او له ټولو په اصطلاح له ټولو پرګنو نه به نمایندګي کوي او په هغه کې به حکومت هم شامل وي، په هغه کې به د سیاسي جهتونو استازي هم شامل وي. ډېر مننه کاکړ صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. و تکي صاحب، تاسو مخکې اشاره درلودله چې د سولې دغو خبرو ته خوشبین نه یاست په یو ډول باندې. راځو دغه سوال ته چې د طالبانو دغه بندیان چې خوشي کېږي، مثلا تر 15,000 پورې بندیان دي، نړیوالو ویلي دي چې د افغان حکومت لپاره دغه د یو لوی قمار په معنا باندې دی، اما په کور دننه د عامو خلکو له تود هرکلی سره همدغه د حکومت ګام مخامخ سوی دی. تود هرکلی یې ولسي خلکو کړی دی چې بندیان باید خوشي سي. تاسو یو قمار بولی او که یا د راتلونکي پروسې د سولې د خبرو د پیلېدو لپاره یو ښه زیری؟ زه فکر نه کوم چې یوازې دا خبره به په 15,000 بندیان پسې وي. افغان یوه د افغان سوله ده، یو بین الافغاني خبرې دي. بین الافغاني خبرې نو پای نه لري. دا چې سړی ووایي بس داسې ژر رسېدلی سو په لنډ وخت کې به دا د سولې معجزه موږ د لاسه کړو، زه فکر نه کوم. ولې؟ په دې چې دو طرف په طالبانو کې هم داسې خلک شته چې خصوصا نظامیان یې ډېر پر دې باندې پابشاري کوي چې باید د جنګ د لارې موږ مخته ولاړ سو. نو دا چې بیا هغه د طالبانو مشرانو هغو ته قناعت ورکوي او بیا سره کانې کوي او بیا دوی ګرده سره یو ځای کېږي، دا خبره. او بیا هغه بهرني خصوصا عرب یا د چچن یا د نورو هېوادو له هغه څه چې د دوی سره مالي کومکونه کوي یا ځاني کومکونه د خصوصا د طالبانو سره په دا ډېرو وختونو کې کړي دي، په دا تېر وختونو کې. نو د دیو ته چې قناعت ورکوه کېږي، دا یو څه وخت غواړي. دغسې هانې به زما په نظر باندې ژر نه وسي لکه دا اوس چې موږ تاسې ورته ګورو. او د بل طرفه که سړی د حکومت ډاکتر صاحب عبدالله ویلي دي چې دوو اونیو کې به د سولې مذاکرات بین الافغاني مذاکرات پیل شي، او تاسو وایئ چې وخت به په بر کې ونیسي، څومره موافق یاست؟ زه دغه ستا خبرې جواب ته راځم. زه وایم په دې خوا کې هم داسې ډېر خلک شته چې موږ تاسې وینو د جنګ د لارې څخه کوشش کوي چې دا جګړه وساتي، کوشش کوي چې خپلې هغه نامشروع ګټو ته ورسېږي، کوشش کوي د دې دپاره چې دا خبرې په یوه نامه بل نامه وځنډوي. نو زه باورمن په دې شیانو باندې ډېر نه یم چې ژر به وسي. یو خبرې دي، یو عمل دی. عمل د دې خلکو ده چې وګورې موږ تاسې ولیدله د ډېرو وختونو څخه خپله مخکې دا دوی یاد کړي چې جنرال صاحب دوستم، جنرال صاحب دوستم یې پلاوی حکمتیار صاحب خواته سوی د پخوا څخه، بیا د بلې خواته اوښتی دی، بیا د جمعیت خواته اوښتی دی، بیا د طالبانو خواته اوښتی چې په هرات کې په اسماعیل خان باندې بمبار کړی دی، بیا حکومت سره یو ځای سوی دی، بیا مخالفتونه کړي دي. یعنې که سړی فکر وکړي دلته دا خلک اکثره په څو واره اوښتي ور اوښتي دي. نو زه باورمن په دې باندې نه یم لکه څنګه چې په خوله دوی وایي چې په عمل کې به هم دغسې هانې ورته صادق وي. او دا خو څخه طالبان مې مخکې درته یادولې کړه چې هغه خپل په خلکو کې مشکلات لري. دغسې هانې نه ده څونه چې زما معلومات چې څه طالب ووایي، عیبت الله اخونزاده ووایي، هغه سل په سل کې منل کېږي، یا څه چې د دوی سیاسي دفتر ووایي څه مشکلات لري، هغه خلک هم لري خپل تر ما بین چې بیا هم خپل نظامیان ته قناعت ورکوي. مګر دغه نه به سخت هم نه وي لکه دې خوا کې چې سخته ده. ولې؟ دې خوا کې د حکومت په خوا کې ډېرې خبرې دي چې دا د ګټو دپاره دي، دا د واک دپاره دي، دا د چوکۍ دپاره دي، دا په شلو بڼو نور هم سوي دي، د جهاد په نامه سوي، د مقاومت په نامه سوي دي، خپل داخلي مشکلات یې درلودله. نو دا ګرده چې پر یوه نظر کوي دا وخت غواړي. نو زه په دې باندې باورمن نه یم چې ژر به موږ د سولې پروسې ته ورسېږو. د سولې خبرې به شروع شي. دا ماما تقریبا څو وخت کېږي چې شروع سوې ده، مګر هغه ګټور نتایج چې ملت یې غواړي هغه تر اوسه پرې په لاس نه دي راغلي. ولې؟ په دې دا درې ورځې وربند چې دغه یو درې ورځې وربند چې د دې مخکې سوی دی، دا کدرګۍ نو دغه د ملت ګټه ده. نور خو هغه جنګ دی، هغه بند دی، هغه کیسه ده.
او بل کسړی او بل نقطه یاد ولیکم د طالبانو په کومنده چې دا اوس خلک جنگیږي یا مري یا جنگ کیږي دا خلک هم وژل کیږي. نو دلته چې دا بیا علاقه چې بندیان په زامت کې د بندې لاسي اول هغه خلکو ته بیا کومنده ولیکه چې ولاړ سي وجنګیږي مړه به سي او زخمیان به سي. نو خو هغه هم د دوی ملګري دي، نو سړی نه به پوهیږي پر یوه خلکو باندې چې د مابسه دي علاقې رحم پر کوي طالبان. خلق توای خپل ملګرو توای چې ولارځي وجنګری د جده پاره چې په کوردو مرکی ک پولیس مرکی یا څوک چې مرکی کتا چې مرس ولاست. نو د سړی چې په کړو توو کې دته یو د وته را پځه یو تر خلق توای جګړه وکي بل تر توای د مابا سره علاقې. نو دا خپل زیدونه کیس مزودان دي چې دا د خبرو کې د لایسي چخانډي وګرځي تر ډیره ډیره مننه ته کې سایبر تاسو راګرځو سپایس پټول کی امدغه را پیل سوی هڅی چې د امریکا په توسط باندې پیل سوی دی په افغانستان کې د ملی پخلاینې روغی جوړی او دوامدار سولې لپاره دی او که یاد وته کیسه په خبر باندې د شخصي ګټو د ساتلو په پا پار باندې د غاڅ روان دي. د هیواد کې د اشغال خاتمه چې په دې اړه له امریکا سره هوکړه کړي او دا غیر وروسته د ټولو افغاني سیاسي جهاتونو سره په توافق کې داسې یو پراخ بنسټه اسلامي حکومت یا اسلامي نظام چې په هغه کې د هر افغان وګړي سیاسي او مدني حقوق تامین شوي او تضمین شوي اوسي. په لومړۍ موضوع دوی له امریکا سره هوکړې ته رسېدلي او د امریکا اساسي هدف هم چې افغانستان ته هغوی راغلي و د سپتمبر د 11مې حادثې نه وروسته اوس امریکا او د نړۍ ټول هیوادونه تقریبا اکثره هیوادونه د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا د شورا په شمول طالبان یو ترهګره ډله نه بلکې یو سیاسي جهاد بولي د افغان کشالي او د هغوی سره دوه اړخیز ډیپلوماتیک اړیکې لري. دا د توافقنامه امضا شوې او ملګرو ملتونو امنیت شورا تایید کړې ده او د افغانستان طالبانو سیاسي موخې چې دي هغه د افغانستان د جغرافي په حدودو کې داخل دي، بهرني نه په پخوا کې وي او نه په آینده کې. دوی پلان لري په دې اړه امریکا ته ډاډ ورکړي او توافقنامه ورسره لاسلیک کړي ده چې آینده کې به د افغانستان خاوره د امریکا متحدینو په خلاف نه استعمالي. یو د هماغې توافقنامې په نتیجه کې دغه د یو د لارې نقشه یا رور میپ او یا هم یا یو چارچوکات جوړ شوی د بین الافغاني مذاکراتو لپاره. هلته ټول مسایل یو له بل سره مشروط دي. د بهرنیو ځواکونو وتل د طالبانو د ژمنو په لیکیدا د ترهګریزه جګړې پورې مشروط دي. د بین الافغاني مذاکرات مشروط شوي او د بندیانو په خلاصون پورې او په توافقنامه کې سریح هم ذکر شوی د نوي اسلامي حکومت تشکیل او عمومي اوربند. د فکر کوم دغه د یو تلپاتې اوربند لپاره او د یو نوي سیاسي ثبات لپاره او د امریکا د مسؤولانه او برومندانه وتلو نه د افغانستان لپاره توافقنامه لاسلیک شوې ده. زه یې نیک ګام ګڼم او ورته ډېر خوشبینه یم انشاءالله. بل او صفای صاحب د افغاني همدغه چارشو کارت چې د خبرو لپاره جوړ شوی دی څومره باورمند یاست چې همدغه چوکاټ به افغان لوری مثلا طالبان او افغان حکومت وتوانوي دې ته متوجه کړي چې همدغه چوکاټ له بهرنیو لاسوهنو څخه خوندي وساتي؟ د طالبانو پالیسی خو دا ده چې دوی په داخلي مسایل د کور دننه مسایل امریکا سره پرې نهایي کړي نه دي. فقط هوکړه شوې ده چې امریکا سانچاري کړي د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره او ټول مسایل چې دي د داخلي مسایل به په بین الافغاني مذاکراتو کې بحث وکیږي. فکر کوم نه افغان حکومت او سیاسي ډلې او طالبان نه غواړي چې بهرنیانو ته د اجازه ورکړي چې مداخله دي وکړي، ولې د اسانچاري لپاره امریکا او د نړۍ ځینې نور هیوادونه دقیقا دوی اسانچاري کوي. اسانچاري د مداخلې په معنا نه ده بلکې د اسانتیا او برابرولو او د مرستې په معنا باندې ده او خوشبینه ده چې بین الافغاني مذاکرات به یو څه لنجمن وي خو ډېر طولاني به نه وي او ډېر زیات ستونزمن به نه وي، ځکه هلته په ټولو مسایل چې دي هغه راتلونکی سیاسي نظام دی، په سیاسي واک کې عادلانه ونډه ده،
کاغه د اتباو او د خزو او د بشر حقوق دی کاغه د بیان ازادي او د مطبوعاتو ازادي دا ټول په بین افغاني مذاکراتو کې بحث پکېږي او د اساسي قانون په یو نوې مسوده به هوکړه کېږي. خوشبيني بل ده چې طالبانو په رسمي بڼه خود څه نه دی ویلي، ولی په مجالسو کې په غیر رسمي بڼه دوی اظهارات کړي چې د اوسني اساسي قانون تقریبا 90% موادو سره دوی توافق لري، یوازې له 40% سره مخالفت لري. په دې صورت کې نو د اساسي قانون تعدیل ته ضرورت پیدا کېږي او د اساسي قانون تعدیل کې یو یا تدوین طالبان وایي چې دا به د ملت په اکثریت په اراو په توافق کېږي، نو یا د لوی جرګې له لارې یا د ریفرنډم او یا هم د شورای اهل حل وقت د ایجاد د لارې او د دواړو لوریو نو هلته نور شرعي مسایل چې دي په افغانستان کې هم اساسي قانون درېمه ماده وایي چې په افغانستان کې هیڅ قانون د اسلام د مقدس دین د اساساتو په خلاف نه شي جوړېدی او طالبان هم وایي چې دوی په حقیقي بڼه د شریعت نفاذ غواړي. دا هغه څه دی چې د دواړو لوریو علما او فقها به په دې باندې بحث کوي. د دواړو لوریو علما او فقها ما مخکې هم څو ځله دا یادونه کړې چې دا احناف دي او په احناف کې د مسلک د دیوبند پراویان دي، یعنی نظریاتي اختلافونه هم د دوی ترمنځ ډېر نشته دي. نو خوشبيني ډېره ده چې بین افغاني مذاکرات به ژر نتیجې ته ورسیږي. ډېره زیاتمنه خلیل صاحب، صاحب بیرته تاسو سره ګرځو. کاکړ صاحب، صافي صاحب وویل چې همدغه مذاکرات به لانجمن وي، ولی ډېر وخت به په بر کې وننسي او انشاءالله بریالي به سي. اوس هغه تهدیدات، ګواښونه او ستونزې چې د بین الافغاني مذاکراتو پر وړاندې باندې تاسو وینئ، یا مثلا هغه شکونه چې دی برخه کې موجود دي، څه دي چې بالاخره دواړه لوري افغان حکومت او طالبان په ګډه باندې پر دې کار وکړي تر څو دغه ګواښونه، دغه تهدیدات او دغه ستونزې په ګډه باندې له منځه یوسي او دغه مذاکرات په اسانۍ باندې بریالي کړي؟ تاسو که پام کړی وي دې موضوع ته چې په مجموع کې د افغانستان د سورې د اوسني بهیر د پیل په برخه کې د اسانچارۍ کار، لکه څنګه چې صافي صاحب محترم ورته اشاره وکړه، دا د خارجي قوتونو او د هغو مطرحو ځواکونو او هیوادونو په لاس کې وو چې هغه د افغانستان د سورې په برخه کې دلچسپي هم لري، علاقمندي هم لري، او دلته یو ډول ګټې هم لري، مفادات هم لري، منافع هم لري. نو بناً که چېرته لکه څنګه چې په تړون کې دا خبره وضاحت سره سوې ده چې د امریکا متحده ایالات به د بین الافغاني تفاهم په نتیجه کې د رامنځته سوي اسلامي حکومت د مالی مسایلو، د مالی پرابلمونو د حل او فصل لپاره له نړیوالو نه مادي امکانات غواړي، نو د دې معنی دا ده چې دغه خارجي مطرح ځواکونه چې دي، دا به په هغه مهال هم له موږ سره د دوستو ځواکونو په بڼه باندې د اسانچارۍ دغه کار تر پایه پورې رسوي، او دوی به له موږ سره په دې برخه کې مرسته کوي، له ټولو افغاني سیاسي جهتونو سره به په دې برخه کې مرسته کوي چې دوی سره کښېني او د خپل مشکلات او د خپل پرابلمونه چې دي دا په خپل منځ کې سره حل وفصل. په دې برخه کې له ناروې نیولې تر قزاقستانه پورې، تر قرغزستانه پورې، حتی تر ازبکستانه پورې، تر دې چې زه خبر سوی یم تر بنګلادیشه پورې هیوادونه چې دي هغه د افغانستان د بین الافغاني تفاهم د پروسې د کوربتوب لپاره لیوالتیا لري. دا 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 یو مسله ده. بله مسله دا ده چې دلته په عموم کې د افغانانو ترمنځ دومره غټ اختلافونه نشته چې هغه د نزاع سبب وګرځي یا د هغه د بین الافغاني مذاکراتو د دې بهیر د انقطاع سبب دی وګرځي، بلکې دلته هغه اختلافونه به وي چې هغه به د افغانستان د سیاسي مستقبل جوړونې په برخه کې به یو څوک یو لرلید لري، یو څوک به بل لرلید لري، خو بالاخره که دواړه په نه سره دغه کېږي، په یو په بل لرلید باندې نه سره موافق کېږي، په یو درېیم شکل باندې چې هلته به خلک ورته ناست وي، په یو درېیم شکل باندې به سره موافق شي. نو دلته په مجموع کې داسې حساس اختلافات هم نشته چې هغه د نزاع سبب وګرځي. او بله په دې برخه کې تر ټولو مهمه خبره د خوشبینی خبره چې زه ډېر زیات ورته خوشبینه یم، هغه دا ده چې هغه ځواکونه، هغه سیمه ییز ځواکونه چې موږ عموما د افغانستان د داخلي مسایلو په برخه کې له هغو سره یو ډول له مداخلاتو سره یو ډول حساسیت لرو، هغه مطرح ځواکونه که هر څوک دي، زید د عمر د بکر ده، دا ټول په ښکاره د همدغې پروسې ملاتړ کوي، او ځینې هیوادونه زه خبر یم تر پردې لاندې د دغو اسانچارۍ لپاره ډېر لوی لوی کارونه ترسره کوي، او هغه له امریکایي مقاماتو سره په ډېر نږدې تماس کې دي. نو بنا زه په دې هم ډېر زیات ډاډه او مطمئن یم او خوشبینه یم چې د دغو مطرحو هیوادونو دغه مرستې نه وي، خو چې په منځ کې دغه مغرضانه او دغه مخربانه مداخلات دوی نه وي، هم موږ کولای شو چې ډېر زر توافق ته سره ورسېږو په خپل منځ کې. خو که بیا خبره داسې شي چې دوی مرسته هم وکړي په دې برخه کې، اسانچاري هم وکړي، لکه فرض کړئ
پاکستان حکومت د طالبانو د هیاتونو لپاره لاره چاره برابرول چې دوی ته قطر ته څو وارې ولاړل د امریکایانو سره یولس میاشتې مذاکرات وکړل. دا هر څه د پاکستان حکومت وکړل. که د پاکستان حکومت غوښتې وایي چې دا کار ونه کړي نه یې کاوه، او په هغه صورت کې به د دې امکان نه وایي چې د طالبانو او د امریکایانو تر منځ دغه تړون او دغه خبرې اترې ترسره شوي وای، او که دا امکان رامنځته شوی وای هم ډېر به مشکل و. دا د لوجستیکي پلوه، له ستراتیژیکي پلوه، له استخباراتي پلوه، له هره پلوه به دا کار ډېر مشکل و. خو چونکې پاکستان یو ډول مرسته او همکاري وکړه، دا څه د دوی په مرسته باندې ممکن شو. نو امید شته چې په راتلونکي کې به هم د پاکستان په شمول باندې څه هېوادونه چې شاوخوا دي هغه به ټول په دې برخه کې انشاءالله تعالی مرسته کوي. مننه کاکړ صاحب، بیرته سره ګرځو لار چار په توګه باندې. اوتکی صاحب، هغه څه دي چې د بین الافغاني مذاکراتو د پیلېدو لپاره تاسو یو ډول بې باوره کړی یاست، یا په ټوله کې پر سولې پروسه باندې خوش باوره نه یاست، خوشبین نه یاست، څه وینئ چې دغسې څه موجود دي چې همدغه پروسه یې ننګونو سره مخامخ کړې ده؟ زه دلته څو شی دی چې یو طالبان زما په نظر باندې دا فکر کوي چې موږ دلته امریکایان مات کړل، دنیاوال مات کړي دي، او ټول د مابین زتللي دي، څه نو موږ دلته د پاتې په صفت باندې راځو غټه برخه غواړي. او دلته د دې طرفه چې سړی توګوري حکومت دی، حکومت بیا وایي چې اتلس کاله لاسته راوړنې دي، ډیموکراسي ده، د ښځو حقوق دي، د نرو حقوق دي، د ځوانانو د کوچنیانو حقوق دي، دا خبرې دوی سره مابینځته کوي. نو زه پک باورمند ژر نه یم چې ژر به موږ هغه څه ته ورسېږو. خبرې به شروع شي، خبرې موږ د حل لارې ته نه شي رسولی، مګر بیا هم بې خبرو هم نه شي کېدلی. خدای دې وکړي چې زما نظریات غلط ثابت شي، مګر زه دا د دوی یووالي او دا د دوی خبرو که دا خواهي که اخواهي چې زه وینم، زه باورمن نه یم چې ژر به موږ هغه څه ته لکه مخکې چې دوستانو اشاره وکړله وبه رسېږو. او دلته دا د سیمې هېوادونه هم په دوه شی دي، کواتیان هم خصوصا پاکستان، ایران، روسیا او چین، هغه چې د طالبانو سره کومکونه کوي هغه په دې عقیده رسېدلي وي چې دا جنګ دلته یو پراخ جنګ جوړېږي. په وزیرستان کې به وي، په بلوچستان کې به وي، په ایران کې به وي، په روسیه د چچنیا په شاوخوا کې به وي، یا د چین کې د یغور د مسلمانانو یو کیسه به وي. داسې یو موضوع ته دا خلک رسېدلي وي، واقعاً رښتینې کومک وکړي، خیر خیریت دی. مګر دا تېر کلونه چې زما د دوی عمل لیدلی دی، د دوی کړنې ما لیدلی دي، دغه خصوصا د همسایه هېوادونه، زه ډېر باورمن په دې باندې نه یم چې موږ دې هغه سولې ته لکه مخکې چې دوستان وویل ژر دې ورسېږي. بلې، اوتکي صاحب، افغان حکومت او طالبان خو یو بل څخه چاره هم نه لري، بالاخره به حتماً له یو لارې څخه د سولې خبرو ته سره کښېني او یو بل به په غېږ کې نیسي. د دوی ترمنځ مثلا د حل لارې چارې په توګه باندې څه پیشنهادوي چې دواړه لورې خپلو کې ګټو ته سره ورسېږي؟ طالب هم خپلې ګټې ورساتي، د افغان حکومت په شتون کې، د افغان مشرانو په شتون کې، او افغان حکومت هم د طالبانو په راتګ سره خپلو ګټو ته ورسېږي. یعنی یو بل ومني، یو بل ته زغم او حوصله لاس ورکړي، تر څو د پردیو د لاسوهنې په مقابل کې په ګډه باندې سره ودرېږي. اساسي لار په دې برخه کې څه ګڼئ، څه پیشنهادوي خلک؟ زما درو طرفو ته حکومت، طالبان او همسایو ته خواست دی، او خصوصا طالبان ته، چې طالبانو تاسو دغه ډېرې خودخوایانې مه کوئ، تاسو راځي افغانستان ته سخته ډېر مړه سوله په یوه نامه او بل نامه باندې، که کې سره متر کو یوه لا خوند نه دی پکړې، طالبه ته هم خوند نه دی پکړې، طالبه ته هم داسې خلک وژلي دي، سخت خلک دې په دار کړي دي، په رقمو دي، دلته خلک په شلو نومانو مړه کړل، ودې وژل، او دا جګړه اوږده سوه. څه نو نور اخرنی خبره دا ده چې دوی باید طالب تر دغه موضوعګانو تیر شي، چې تا څه کړي دي، ما څه کړي دي، احمد څه کړي دي، محمود څه کړي دي، راځي سره وزغمو، پرې وټه غر سره کښېن. دوهم حکومت ته دا پکار ده چې تر دغه تکراري چهرې چې دوی کېږي، بس دغه یو هم به جنګیان یي، هم به جهادیان یي، هم به قاضیان یي، هم به سرانوالان یي، هم به جرګماران یي، ټول به دغه په هېڅ ملت کې به بل څو باندې اعتبار نه کوي، او یو درېیم ګړي ته به حق نه ورکوي د دې چې هغه د دوی تر مابین کښېني. نو زه باورمن نه یم چې بیا به موږ هغه څه ته ورېږو. خواست مې ورته دغه دی، بیا هم حکومت ته چې دوی یوازې دغه خپل تر شناخته ورسره تېر شي، راځئ دغه ملت ته هم یو اختیار ورکړو. په دا ملت کې بیا ما سوه نور هم ډېر ښه علما شته، ډېر ښه خلک شته، ډېر ښه جرګماران شته، کېدلی شي طالبه سره هم کښېني، ژبه پیدا کړي، کېدلی شي نړیوالو سره هم کښېني، ټول سره کښېني.
دریم نړیوالو ته کواکیان په دې عقیده رسېدلي وي چې دا جنګ تر ما پرې رارسېږي، نو کېدلی شي کومک وکړي. او که دوی تروس هم په دې عقیده وه چې یا زما ونډه غوښه نه شي او زه دلته پشکې برلاسی سم، نو زه فکر نه کوم چې موږ دې په دې باندې نړیوال دغه همسایګان پرېږدي چې موږ سویل ته ورسېږو. نو اولنی دا هم ولته پکار ده افغان طالبان ته او افغان حکومت ته چې دغه همسایګان هم قانع کړي چې دا ول چې نن تا ته راغلی دي، نن موږ ته راغلی دي، سبا ته تر تا پورې هم درسېږي. نو که وکن همسایګانو ته هم پکار ده چې د آینده د وخت لپاره دغه جنګ خپل تر لمنې پورې ونه غځوي، نور د دېته په افغانستان کې د پای ټکې ورته کښېږدي. نو بیا کېدلی شي چې موږ هم سولې ته ورسېږو، هم د سولې خبرو ته ورسېږو، هم اوربند ته ورسېږو، هم دا ټولې خوشبینۍ چې زموږ داسې سره وایو یا خلک دوستان یې پیشبیني کوي و دې ته ورسېږو او دا لاسته راوړو د خیره. ډېره زیاته مننه ساپای صاحب. باغه ممکنه خطرونه یا احتمالي ګواښونه چې د سولې په تړاو باندې موجود دي راتلونکي کې، څومره طالبان او افغان حکومت ورته متوجه دي چې، یا خپله نړیوال څومره متوجه دي چې بالاخره همدغو خطرونو ته دوی جواب وایي، ممانعت یې وکړي یا مخنیوی یې وسي؟ ځکه د افغان سولې معضله ډیره قوي او ډیره سخته معضله بلل کیږي، او که چیرې دغه معضله ترسره کیږي یا بالاخره بریالی کیږي د ټولو ګټې هم پکښې خوندي دي. فکر کوي نړیوال طالبان او افغان حکومت دغو شان ته متوجه سوي دي؟ دوی به متوجه وي خو باید لا زیات متوجه شي. څو مسایل دلته ډېر زیات مهم دي. د بین الافغاني مذاکراتو سره هم مهاله یو خو د افغانستان د حکومت مرکچي پلاوی تر ډېره بریده دا یو سیاسي پلاوی دی چې د سیاسي ملحوظاتو په نظر کې نیولو سره د سیاسي عذابو او د حکومت نه تشکیل شوی دی. دا یو تخنیکي او اکاډمیک ټیم نه دی، باید دلته د یو بېپاري جایدو علما او فقها او قانون پوهانو یو مشورتي بورډ جوړ شي چې فکر کوم کار هم پر روان دی. طالبان ځکه چې دغه شرعي استدلال به دوی باید د طالبانو سره وکړي، دغه سیاسي پلاوی نشي کولی د طالبانو د علماو سره استدلال وکړي. دویم دا چې طالبان هم د بین الافغاني مذاکراتو نه او د خپل شعارونو نه د خپل بریا دپاره د سیاسي تکتیک په توګه کار وانخلي، بلکې په حقیقت کې هم دا چې وایي په انحصار باندې قدرت باندې انحصار نه غواړي او د ټولو افغانانو په خوښه باندې او د سیاسي ډلو په خوښه یو اسلامي نظام او حکومت غواړي، دا باید په عمل کې پلي کړي. او دریم دا مهمه موضوع ده چې منګه درې بعد د قضیې لرو. بهرنی نړیوال بوچ د ډېره بریده د امریکا او طالبانو ترمنځ په مذاکراتو کې حل شوی دی. اوس په داخلي بعد د قضیې چې بین الافغاني مذاکراتو کې په بحث او توافق کېږي، دې تر څنګ سیمه ییز بعد د قضیې چې نیابتي جنګونه او رقابتونه هم په افغانستان او سیمه کې روان دي، لکه چې مخکې ورته کارکر صاحب اشاره وکړه او هوتکي صاحب هم، دا باید په نظر کې ولرو چې دغه د نړیوالې ټولنې خصوصا د امریکا او د سیمې د مهمو قدرتونو چین او روس د دې په مرسته باندې باید موږ وتوانیږو چې دغه نه وروسته په درېیمه مرحله کې، یعنې د بین الافغاني توافق نه وروسته، د دغه هیوادونو د مخنیوي یا دوی ته د قناعت په ورکولو، د دوی د لاسوهنې د مخنیوي او د دوی د رقابتونو د ودرولو په خاطر باندې چې په افغانستان کې دوی نورو نیابتي جنګونو ته دوام ورنه کړي، په دې ته باید جدي متوجه اوسېږي، هم افغان حکومت، طالبان او سیاسي احزاب او هم نړیواله ټولنه په راس کې امریکا. ډېر زیاته مننه ساپای صاحب. کاکړ صاحب، د لارچار په توګه باندې که دا بحث سره راټول کړو، د طالب او افغان حکومت له لورې مثلا دغه سولې پروسې باندې چې کومې خوشبیني یا باورونه د خلکو ورزیات سوي دي، دغو د ساتلو لپاره څه کول پکار دي؟ عامه ذهنیت د بدلون یا د پراختیا ورکولو لپاره څه کول پکار دي تر څو هم د طالبانو په پار باندې خلک راپورته سي او هم د حکومت په پار باندې همدغه د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره ښه موقع ده چې بالاخره خلک هم راپورته سي، همدغه خوځښتونه سره راوپارېږي؟ د دغو خوځښتونو د راپارولو لپاره په درېیمه مرحله کې، یعنی د بین الافغاني توافق نه وروسته، د دغه هیوادونو د مخنیوي یا دوی ته د قناعت په ورکولو، د دوی د لاسوهنې د مخنیوي او د دوی د رقابتونو د ودرولو په خاطر باندې چې په افغانستان کې دوی نورو نیابتي جنګونو ته دوام ورنه کړي، په دې ته باید جدي متوجه اوسېږي، هم افغان حکومت، طالبان او سیاسي احزاب او هم نړیواله ټولنه په راس کې امریکا. ډېره زیاته مننه ساپای صاحب. کاکړ صاحب، د لارچار په توګه باندې که دا بحث سره راټول کړو،
د طالب او افغان حکومت لوري مثلا د غسولي پروسی باندې چې کوم خوشبيني یا باورونه د خلکو ورزيات سوي دي دغه د ساتلو لپاره څه کول پکار دي اما ذهنیت د بدلون یا د پراختیا ورکولو لپاره څه کول پکار دي تر څو هم د طالبانو په پار باندې خلک راپورته سي او هم د حکومت په پار باندې همدغه د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره ښه موقع ده چې بالاخره خلک هم راپورته سي همدغه خوځښتونه سره وپارېږي د دغو خوځښتونو د راپارولو لپاره چې د حکومت او طالبان ترمنځ ګډ باور رامنځته کړي اساسي حل لاره څه پیشنهادوي څه باید وسي چې بالاخره دواړه لوري یو پر بل باندې ډېر اعتماد وکړي ځکه دغه مهم پړاو دی چې بین الافغاني مذاکرات پیلېږي تر شخصي ګټو هر طرف تیر سي او دلته ملي پخلاینې او ملي روغې جوړې ته کار وکړي لکه څنګه چې ساتھی صاحب محترم په خپلو خبرو کې اشاره ورته وکړه چې د افغانستان د مسلې د اساسي حل لپاره د قضیې د اساسي حل لپاره یو روډمپ د تړون په شکل کې جوړ شوی دی نو زموږ لپاره من حیث الملت او د افغانستان د حکومت لپاره من حیث الحکومت او د طالبانو لپاره من حیث الامارت دا خبره اوس لازمي ده چې موږ د دغه تړون د خوندي ساتلو او د دغه تړون د بریالیتوب لپاره خپلې نهایي هڅې په کار باندې واچوو دغه تړون چې موږ د افغانستان سیاسي مستقبل یو ډول ډیزاین شوی هغه په دې ترتیب باندې چې له امریکایانو سره د طالبانو دا تعهد شوی دی چې موږ به هغه قوتونه هغه ډلې ټپل یو هغه افراد چې هغه د نړیوال امنیت لپاره تهدید وي تر یو تر بل نامه لاندې هغه به په افغانستان کې نه پرېښودل کېږي اجازه به نه ورکول کېږي که چېرته په افغانستان کې د موږ له خوښې پرته د موږ له اجازې پرته په پټه باندې راځي په ګډه باندې به یې له منځه وړو او د هغو په خلاف باندې به مبارزه ورسره کوو د افغانستان د خارجه پالیسي تقریبا په دې حساب باندې چې افغانستان د راتلونکي حکومت خارجه پالیسي یو رقم تعریف د افغانستان د اسلامي حکومت راتلونکي اسلامي حکومت تر ته موږ د خپل داخلي حکومت یو ډول تعریف کوو چې دلته به ان شاء الله تعالی نظام رامنځته کیږي نو د دې یو ډول روډ میپ تور سوی دی روډ میپ ته ساتلو لپاره په موږ باندې لازم او استاد په ټولو جهاتونو په ټولو قوتونو باندې مطرحو قوتونو باندې سیدا تړون موږ وساتو هله یې کو تطبیق کو په عمل کې دی لپاره لار چاره ولټو هغه په داسې شکل باندې لار چاره لټول کیږي چې د افغانستان حکومت په خپل ځای کې لکه همدا اوس دا کار شروع کړی دی دا کوم کسان چې پیشبینی شوی دي 15000 کسان د طالبانو دي دا په خپل وخت کې وخت او زمان کې په څومره چې زر تر زر کېدلای شي لوجستیکي ستونزې کوي یا قضایي او عادي ستونزې په دې برخه کې هغه لمنځه یوسي او دغه بندیان خوشي کی او له هغه وروسته بیا د افغانستان حکومت یو مرکزی استازي مرکزی ټیم زر تر زر جوړ کړي او طالبانو سره بین الافغاني خبرو اترو ته کین دا یو خبر بل خبره په دې زمون تر ډیره زیاته مهمه دا ده چې دا اوس وخت دا یو وخت چې موږ ټول ملت یو ډول روحیه ته اړتیا لري یو ایجابي او مثبت روحیه ته اړتیا لري په دې برخه کې دا خبره اوس دا خبره مطرح کول چې مثلا یو څوک ولې د مذاکراتو نه شخصي استفاده وکړي یا دا خبره مطرح کول چې مثلا طالب په کوم سترګو باندې کابل ته راځي طالب خود مړ مړ کړي او حکومت مړ مړ کړي دا شی باید دا خبرو چې موږ په دې باندې ډډه وکړو چې سوله مصالحه د اسلام او شریعت له نظر یو بلته بخلو ته ویل کیږي دلته به څه جنایات سوي دي څه حق تلپیان دي او بل په حق کې د جهاتونو له لوري سوي دي دا به ټول سره بخل کیږي او دا به ټول افغانانو په بڼه باندې نه بس توي نه بس ماتي نه بس ګناګاري نه بس ملامت دا به ټول سلامت انسانانو په بڼه باندې راځي چې افغانستان د نوي افغانستان جوړولو لپاره به بنسټ نو په دې برخه کې دا ډول منفګرایي کول او دا ډول دغه مورکول چې دا شخصي مفادات او شخصي ګټو په حساب باندې څوک نه غواړي چې دا سول رامن ته سي یاده یا دا خبرې په دې پروسه باندې بد اغیزه کوي موږ باید مثبت روحیه ملت ته ورکړو ډیره زیات مننه کاکړ صاحب او تکی صاحب او صافی صاحب له تاسو درې واره څخه مننه چې نن په باس کې را سرګردون وکړي قدرمن لیدونکو له تاسو څخه مننه وختم پاتره سي دلای تر بیا شي چای ولري